عليك عليك عليش أبسوك وش عليك على تدا بوس وكيف ما لا يروس بوس هذا ما جعل الله ولي كأسي كيو كبينزا سوا كيو كبازار كيو تبوي زايد على راي بندك وش يقول سرق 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 ډیر مننه چې د ټول ډیر زیات مننه هغه لري هغه تم چې سپورټ او ملو شنو سه خوله باندې سپورټ کې ګایز یو ورو باندې کوه کې مونږه قسم نه تاسو مونږه سه خوټی نیسه یو تاسو خوله ټیک نه را ته څنګه سره نور خلک هم بدنامي تاسو سره چې کم خلک ناسي کنه تا خوې ته مې چې کنزلو کا غوې م شرمې ځان سره په خپل خوې بي غیرت نور هم ځان سره شرمې په دې تباګه ته ما اوسه پورې کنزل کړی دي تا ما ته لګي غلطه خبره وکړلې ته خو په قران چې تا ما ته غلطه خبره نه دي کړې ته خو نه تیر کړې کلمه چې تا ما ته غلطه خبره نه دي کړې ته تا ته ما کله غلطه خبره کړې خو دلته کې برالو دا وازونه مې کړې زه سم اكيد سم تا ما ته غلطه خبره وکړلې خو د دې سم مطلب شو د دې غلطه خبره سم مطلب شو دا خو باغه وازونه کول چیلې بشو ته ځان سره نور خلک هم بدنامي ته ځان سره مسافر هم بدنامي چې کوم مسافر کارونه لتلی کنه تلته مزوره تلی نور خلک کارونه لتلی ته ځان سره غویم بدنامي مونږه موټو والو لراغلی یو چپ کینه خوله بند نکا گایز لاست کې سنایپر ور مردارا ته یې نه جستې ګندا چرته مون زو د سوکا خو بویا کا مردارا لا خو خوله دې بند نکا پښمن ته وای سا پیلا نه پښمن مخته تور کا سا دویم پښمن په سر دې درې لوټیو به واړوا سا دریم پښمن ته دریم پښمن ته پیاس راواله نیمه کا اوخره اسلام نه تخواسې بزودي خې شرمول دراوازه ته ما له سره غب شو وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام ما له سره غب شو وکړو پوه شوې ما ویلې مې بده چې یو دوه درې می چوغټي اوس پدې غوس پدې خوښ شې نو تر ما اندري پلیشمنت کې دوی سماره باندې دویم پلیشمنت دې زبات الله اوسم یو پلیشمنت پاتې دي تا ما ته دوه پلیشمنت کړم نو دا مر په ځپانش کوم ها ثانک یو ډیر اسمر اول اسمر اول سفر کډه بل راشي یار پلیز اسمر اول تام ډیر سپورټ وکړل ډیر زیات بیگلا بیگر ډیر زیات مننه قربان دي سم ډیر نو والا د دې حالا ستاپنیشمنت دی نو ګوره بمبې ته ولاړ يم هپنیشمنت کده ګوره نه بمبې ته نه ولاړ په لوخي کې راواله او بواړه په سر په لوخي کې راواله او بواړه په سر چې ماته ښکارې ډبل ټیپ وکای مګا ګایز ټول ډبل ټیپ وکای یار یو ون ډبل ټیپ وکای مړه دوله سوا کسان ناسي قسم نه کډالی شه زمان په ډبل ټیپ بم می چوګټی خو تاسو ډبل ټیپ نه کوي مې من کوسي نه کوي ګایز ایوری ون ډبل ټیپ ګایز ایوری ون ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ کوي سونا کسان نه ټول ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ 1100 ډبل ټیپ ګایز ایوری ون ډبل ټیپ ګایز ایوری ون ډبل ټیپ زه مسکت کې منو سپورټ وکای یار قسم نه مړه یار دوله سوا کسان ناسي یل کستازو بل ډبل ټیپ باندې ګوت ماتيږي دا ډبل ټیپ خو کوي کنه ظالمانو 1200 کسان ناسي په ډبل ټیپ هم 4000 سکور پوره کیږي ډبل ټیپ خو کوي کنه کله نشه ور کوي ډبل ټیپ خو کوي ډبل را ګایز ټریپل له ګایز ټریپل له ټریپل ټریپل بس اوپن کوي ټریپل اوپن کوي بس ګایز کم زیزه خو راغلې مدل ته کړه کوم مسکت تر او رسیدلې ګای ساته کسانه ته ګولان ګای ساته کسانه ته ګولان اته کسانه ته ګولان لې اته کسانه ته ګولان لې چې ډبل او پچی ګای وکسان وکسان